الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم دتاتيل بازور پران مارکیټ سے سارو فنشنگے تے تومرا پشتنے دے زرت تلا در تسلم کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرغیا نان پیوا پیوا مقصد سارو فنڈی اغا مقصد دخل کمال دے شہیدوں تین منزل دے سردار عارف شہید تین منزل او دے پشتون وطن او سپیشل دے دغه علاقې څه مسایل دي چې هغه سره شریکي ملګري په دوی کښېنستی ټول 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 ملګري په دوی کښېنستی څو کارکات مکړ ملګرې شپږویشتم مای ته یو غټ ظلم جبر په خړکمت شو وشو احتجاج د څه شي د پوره راغونو تاسو په خبر وې په خړ کمر شو راته په کلي کښې په یوه ښځینه تشه دود شوی و د هغې خلاف چې کله پښتونرو جمع شول په هغې باندې د دغې ریاست قاتل فوج حمله وکړله په هغه کښې وړکي وړکي هاو سر عمر خان دا یې شهیدون کړل شپوړس کسان شهیدون وي پنځوس نه زیر زخمیان وي د دغې معنا دا ده چې څومره کړتیس یې ورولي وي د میل یې په هغه نه بعد بې انتها زیوت ملګري ونیول او بیا یې اف آی آر الټا کړو د خړ کمر په خال کښې وکړو د پي ټي ایم په ملګري یې وکړو او په اف آی آر چې د خړ کمر د شهیدونو نمینه هیه شوې ملګري یو معلومات چې میشتو سنای تر وسه پورې لرلی هغه دا دی چې د هغې شهیدونو په روسي نقشه چې کیمې ګاڼې وې او په جي پي نقشه چې کیم موبایل وي هغه تر نن ورځې پورې هغې فوج غلا کړې دي نه دي به پاسې پورې وړي د احتجاجي وزیر نه ګیله کوله چې ته یا یې چې دا فوج حال دی د دغې وطن د چاتینې د مارکیټینې نه راوتله د خړ کمر د شهیدونو د لوس د ګړې پوره توغلې کړې دي بلاچار د لږې کړې نن میر دلته د خړ کمر شهیدون ته او د دلته چې څومره کورنۍ دي هلته ټول تحریک سلوم کوي دلته قربانۍ ته سلوم کوي هغې په جون غام تېر کړه هغې کورنۍ هغې خپلې خپلونه یې د دغې وطن د دغې قوم د پوره د دغې خلکې د پوره په تاریخ شو رتلین کښې سل کله بعد د ده د لمسیونو نه په خړ کمر شهیدون یویر وي خو پي ټي ایم یې نه یویروي پي ټي ایم د خپلې شهیدونو د پوره او د خپلې شهیدونو د انصاف تر حده پوره دا واقعیا یو داسې دي په انصاف نه بده وي نه یو داسې دي د میر د سردار عارف خبره کړي سردار عارف د دغې وطن د دغې خلکې فکر وویل سره د دغې مشونې د دغې زمونونه خوندې منډې فکر وویل سره ځکه د دښمن په سترګې کښې ازغی و ځکه یې دی شهید وکړه په وړه کښې دا سردار عارف د پښتانې د یوه زمري غوندې ګرځېدل ګرځېده په دغ ده بله دغه شای بوج و دغه شای په بوج و ځکه یې سردار عارف شهید کړه سردار عارف او د سردار عارف سره چې کومه واقعه شوې ده دا د دې چې نامعلومه کړې ده ای د پاکستان فوج امیر نامعلوم پېژندي میر نامعلوم پېژندي تو په صحیح سړي اف آی آر نه وکړه د دغې هر بچي د دغې هر دون سپین ږیرې په زړه کښې په تو اف آی آر شوی دی چې کومه رز هو چې کومه رز هو پښتین کوم وس ولرو بیا ورته ګرفتار کېږې او د قانون دوی ته ودر وړي او مو ورته ویني چې او بیا د پښتانې عدالت وي پاک شه ته معاف کېدای نه شې ملګري نن چې په کیم دوی شه دوس نوس یستی دا ته د تخیل بزور یایي دېږې د تخیل بزور په یوه خوږ شه جماعت تایي په دغ د موتک شوې ویس د دغ کلي علاقې په شپېته نه زیات کسان نیولي دي سازوکونه ورکوي دا
پیغمبر علیہ السلام چکلا مکہ فتح کرلا بیا د خدای کور ته د امن زوی وویلو چې کفار ته احد ورته امن وي خو دله ته په جماعت کې راکښې پښتنه مسلمان بیا هغې ته امن نشته دغیایي بغدمرا کوي چې پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دا ته څرنګه د الفاظ د یو دي عمال د څه شی دي د هغې عمرې نه د پنځلس پوله به وخوره تر شل پولې پره دي د دغې عمرې نه کم عمر کسان یې نیولې دي او په تېر ته دعوا څه دو دعوا کوي چې دغې طالب ته ماړه ورکړې دو زه نن د طالب په ماړه راغلې په وزیرستان چې دوی په دوی دا مسله د چګه کړې دو نن مې په دلیل او په عقل سره کسي چې د طالب د ماړه زیماور څوک پای وته پوره لاس پوره پرېښلې وکړه واپس یې لوستلې وې چې مو علاقه کلیئر کړې دو چې علاقه کلیئر دو بیا طالب به کیمیا روای بیا طالب نشته چې ته یې چې علاقه مې کلیئر کړې دو او کته میا یې چې علاقه نه ده کلیئر بیا د دمیر وطن په څه پرې ړان کړو بیا د دمیر مارکیټینه بازورینه د میر کورینه په څه پرې لیټ کړل بیا دعوا وکړه چې وطن نور نه دی کلیئر خو غلا هم وکړله هر څه سامان کلیئر دی بیا او د کلیئر چا مانه کې ته چې د طالب ماړې اداوې بیا او د کلیئر څه کوي پرېږدی چې علاقه کلیئر دو بیا او د غله دوا کوي او بیا بیا کدای رودري مې دا ول چې علاقه کلیئر دو میر یې مانی چې میر رتنلی واپس درته طالب نه و اوس یې تور لګولای و ازغان تور ورته یې په دې کې ازغان تور طالب ته ما څرم ورته شو بیا چې یو تیر شو بیا کی لا دو بیا کی لا دو بیا کی لا دو بیا چې پوښتای بیا چې پوښتای ته ویل کور پر هوتره نه غای پر کور پر څنګه ورور سه دو چې طالب دمرا زور ورته چې پتور تر دلای شي بیا مو غریب سره ماړه څنګه نه باندې کو ته دمرا زور ورته چې پتو تریری یو غریب سره ماړه څنګه نه باندې کو بل دالی زاده چې دای یې چې طالب مونږ دای پرې استای چې تو نه دای پرې استای بیا خو غار تو نی ولای دې سما تو نی ولای دو او باسې دې نی ودی دې چې هیڅ منځه کا نه در خپټه کورې تانی در کا جواب دی بیا خو طالب لیا دا سمنار کی سو بیا منځه کا نه ورو منځه کا نه پر یو نو ودی تاسو نه پرشته کی دی وی دا نه نه پټاری بیا خو تو په طالب در هټه داوا وکړلا یا بابا بدلا کا دا او یا چې کله نه درغو په پاس کې لا پرو به دغه دی یی چې تاسو ما ډېر کړی دو ما ډېر یې ور کړی دی چې په دې خپل مخه وداري چې تاسو ما ډېر کړی دو ساج ته لې د چرغا یې ما ډېر په را پاس راو چې په پاس یې ولا نه چې په مو سره ولا یې دا خبره په دلیل سره کسي پدا علاقہ چې د امن او امان زموږ د اوس یې دو وېس په نیمګړې نه پرېږدي پدا پرې د میر کورین او یورین نن څه ویني دا او ته وسار تر سره چې سار ته نه راځي یو نه در سره مانی وېس په هم زړه کې څو را ته در نه نوستو چې دا ته د ماکاو شوا د امداد یې څه کړای دی امداد امداد د کرن له مان کې تبینا وڅ چې امداد یې څه کړای دی امداد د کرن له مزبل پیا دی نه وڅ چې امداد یې څه کړای دی خدا خبر دا عام خلق نشی غلط اولای خدا یو اتفاق اتحاد جوڑی دا دا سے مخا بیتا تا میر کس نشی کا اولای خدا یو درین دی اتفاق جوڑی مگر یہ دیگی وطنی و بلا مسئلہ دیتا ورشایو اگا ٹارگیٹ کلنگ دو تو پاشتو کشا دا پیو جنہ مرتا یہی تا مگر یہ نشکا موشی کا رورا کسی دا خاک در بولای چا خبری بکتو دا علاقہ سے ٹارگٹ کلنگ کی دی دولا تف چپا بویا تیرے رے انٹری دو چپا صدگے تیرے رے انٹری دو چپا مزار خیل تیرے رے انٹری دو چپا کلی تانا نوازے انٹری دو چپا کلی نوازے انٹری دو چپا کیمیا رو گلے چنگاوے سچا رو دو گائیز ویگا دا پشتنے کی نادا ٹارگٹ کی لورن چا گر دیا دکا نا دی چیرے پشتنہ کڑی دی چا چار دیار کے واو واو نه ته معلوم دي ټارګټ کلینګ د دې یې چې نه معلوم افراد چې دا ټکای کو کنه تو مې څه په داس سره وډاګیلی چې نه معلوم څوک دي مې په خپل کلی کې کام ستر په سره پیرا مې ته کوم کایده کوم کایده اې تو کلا ته په دې ته په تور چې چې په کین غاډي ته درتي مې څه خالي هغه نه معلوم دي امې زه په دې
نور په دا خورا باندې میز پر سر سره پیدا دی چې دا پلان کای دی پلان کې دی دی چې لر دوی نکیم و مارت وی آه هم میز پیدا دی چې دا پلان کې دی روان دی نمالون خبره آهیز نمالون ندی کتا سویه او کایو نمالون ها چوک مرکی یو ای چې د هندوستان نه هغه څوک په سر وشي نو هلته ټارګېټ کېږي زمادور یې دار یا څوک په دا ځای چې په هغې کښې د تحفظ زما ویلی هغه بند امیر دی چې تېر زما ویلې او بیا دا ویسي پرسنت لاپتا افراد چې د زړه ته دوی په دوی سوتلي دي نن د میره توس ډېر سپین ږیرې او مشهور ملکون روغلي دي دا ملکونه نه زه یې واپس تنهکړو دغه پاوچ ته دا وم یی دل د خنرپولی جرګی هندی دی ورسره دا کیسه دا ورسره وکړو چې دغه تا درې کیسې دی یو د میر مذهب د اسلام یو د میر پښتو د میر روایت ورته یی پښتو یو د دغه ملک آئین دی دا فوج کی میمانی پښتو مانی اسلام مانی کاین مانی د کی میمانی په کی وار وچې میر ورسره کس میر د پاکستان آئین مانی قادر د دان مانی کی مې وترسي ورسره ودیاتسي ما په پښتو باندې یای دا کسان د جرګه تعمیر کې پښتانه چې کوم جرم یې کړی وي مطابق هغه سازو وکړي دا په اسلام یای علما د روبل یو شریعت مطابق ته سازو وکړي دا په آئین یای سابوده عدالت ته پیش کړي چې کوم سازو په عدالت سره ولیکړه امیر پښتو دا نه په پښتو دا به اسلام دا به آئین اچاره چې دغه راځي کړی دی دا ظلم د بربي غور سره مانی هغه خلک چې له پوه سره آدروشی پا دلیل در سرکشنی پا دلیل و پا اکل به سرکسی چه دای کی ما مانی دای اصل شه یک ایوان مانی دای یک ایوان مانی خلی پا پشتونه جبر پا پشتونه ظلم ده دغن علاوه یک ایوان تن دایر تایور چه دای ایوان تن دایر تایور بیلا دا گیره نکه چه پا مارکل شو تا جلسان نکه پا بلنکی دوی نکه پا بلنکی دوی نکه بیا چه امیر پاشا شی پا جیتیوک شو منی ادفر کی جلسان بڑا خبرہ کہ دیو دے قبضے کمی آ شمالی وزیرستان دائے دا دے سرے زارے ڈاک وطان دائے دا دے کرومائٹ وطان دائے دا دے زنگوزی دے چوہوزے وطان دائے دا دے ماربل وطان دائے دے دے گی بچیو مندے عربے پسرا اور بھی نقشے مزدیرے کمی جوڑے پر یدینا کمی خپل بچیو نی یدیوی او پخپلا خون رفضائی سرے زارے گردی ایر نتگ ریاست مذہب کلائے لگے نن د خپل تیږه خپل غرینه ته نه پرېږدي دا دوله ته خدرخر کومه بودی ډېر د دا ویل چې خپل غار یې د ده په لون ښه دی کاوره ته فوجي طالب پسې رابودي دا خو زه یوه خبره بیا بیا کوو نن یې بیا ورته کوو چې مولا نصرالدین نوې کمباله کړې وه ډاډ په کور سره نصرو په نوې کمباله کښې چې شور جوړ شو په ګالک کښې چې په ګالک کښې شور جوړ شو شده جام په وکړه چې بهر ته شاخه نو سړي سره رکتي لږ روزه سره مانې کړه دای ټوکي سړی و چې روووت کمبله یې ډاډه په بدله دو په دامان شې په منډه کړه چې سره تېرې شي خو چې دای په تېر شو کمبله ورپورته شوه سړی په کمبله منډه کړه چې په کمبله منډه کړه ګالې ګالې مې پاته نه ورګه چې چیره لوړل چې واپس روغی کورول یې ورته وویل چې د چا د چا جنګ وو نور چې هېچا جنګ نه وو موږ کمبله ته چل وو منظر خیر کلی تو فانا تقدیر نار بطلی گی با دا دا غرینا دلته سرارت پر سرارت خدایوي چې پوځي طالب سرارت دي امیر د چلغوزه ډا غرینه پوځي طالب ته ورپورته شول امیر کمباله په چلوړه درده ورې په کېږي پاغه شو میر دا جمع ورته کړي چې په دا فورم امن په چار دی تکیا یې تکیا یې چې زه په دا فورم امن غواړم یا سره د ټیپکا او سره د وسلوال ډله تاسو په وخت ځای د امن ګارانټي میر دا ټول درکوي د امن ګارانټي څه شی دو ګوډ بیډ آی ایس آی ایم آی فوج دا ټول وځي وزیرستان څوک دی امن دی په کې هېڅ نشته دا یې فرمولا دو دا فرمولا دو کنه د مشر نوسته کیسه کړی
ټول خلک چې څوک دغه سره متفق دی الوس چې کیسه چې ټپک ځان ته ووځي امیز په خوره امن دی شپه شام شپې راځي چې یورو غلی یسته په خوره شپه ده نه ورسمېږي زه د میز د ډېر محترم زندانی ملګري په طرف رسوخ حوال خبره افغانستان څخه سره ووندي او خلک او پښتانه دېغنا چې ځون به خبره نه کوي به فکر نه کوي د افغانستان دان د تو د دان نوم دی د افغانستان امن د تو د امن نوم دی دا ملګري په خپل ځای کې نه ستای زه څه ضروري خبره درته کوم د افغانستان دا وېس کې ساتره د مذاکرات په نوم باندې دغه نو څوک په غوړه کې نه نظر نه جوړوي دغه نو څوک د پښتنو وطن ته بل هغه پالیسي چې پښتنو په خواږه خبره بونه غلط کا غلط کا په باندې ترخا وچلوا د لاتامیر پښتنو په یوه بل سره رټوي او بل رټ پاته ورګه چې پاکستان کې بیا صندوق لري د پښتنو ملګری د افغانستان مسله د افغانستان مسله د حل کولو دی دلته امیر زما ملګری خبره وکړه چې په افغانستان شه په پارلماني په غیر پارلماني سره رټي په افغانستان شه په پارلماني په غیر پارلماني څوک نه دي سره رټ واته د ولس پرای سره رټي اشرف غنی دای آئی چې د ولس رای د احترام وشي ولس چې چاته څه یې هغه د وشي چې ولس څوک خوښوي هغه د خوښ کی دلته میز ها زه دای آیو چې د ولس رای محترم دو میز تا خپل ولسیایی چې پی ټی ایم تحریک صحیح دی ځکه میز د خپل ولس دا خبره منلې دو داسې دو که داسې نه دو چې څوک یایي چې داسې دو الوس څنګه ستای دا د ولس رای دو مو د ولس رای منلې دو میز تا کدای شي ډېرې ګاټې میندلی کېدلی شي چې پکې مارز دا ولس ویایي چې میز پارلمان خوښتای میز د ولس رایې ته په هغه رز هغه احترام کوي چې پکې مارز دغه تحریک خوښوي په هغه رز میز تحریک به سره خوښوي چې پکې مارز دا ولس تر ته خوښ کړي او د میز خوښوي او د میز خوښوي میز د ولس رایې ته په احترام لري رسوچی د افغانستان په مسله باندې زایو اهم پیغام د وزیرستانې له ژنه لږ ورته بدلېږو چې ټول پښتونه پرې وپېژي موږ د پښتونخوا ولس په لرې بر وطن کې امن غواړو موږ د پښتونخوا ولس دا شمارو چې دغې جنګ زموږ هر شی خراب کړ ختم یې کړل موږ د پښتونخوا ولس یو لوی ارمان موږ د لر او بر افغان وطن یو لوی ارمان سولایز پښتون وطن سولایز افغان وطن د دې په خاطر په افغانستان کې په هر چا غږ کوو د افغان حکومت باندې هم او په طالبانو باندې هم چې دا د سولې عمل چې کوم دی په دې کې د سولې کوشش وشي هڅه وشي او که څوک ضرورت شماري چې موږ پی ټی ایم پکې کردار ادا کولی شو نن ورځ ورته تیار یو دې کردار ته دا افغانستان د سولې په خاطر دا افغانستان حکومت او طالبان دواړه په دې راضي وي چې پی ټی ایم دا کردار ادا کړي موږ به په ولسي مشرانو په سیاسي پوهانو باندې غږ وکړي ټول پښتانه یو درنه جرګه به جوړه کړو او په دې منځ کې د سولې هڅو او کوششونه وکړو دا پیغام په یو خاطر دی دا پیغام په دې خاطر دی چې دا کابل جنگ صرف په کابل نه پاتې کیږي دا په ټوله پښتونخوا کې اور ځنه لګېږي لار او بر وطن متاثر شوی دی لار او بر وطن سپین ږیري او مشران یې ولې ووژل آ صرف د دوی شهیدان کول نه وو د دې وطن عقل فکر کې څوک درته موجود وو هغه یې هم د من نه ورسره یوړ چې دوی به نه وي بیا به موږ د خپلې مرضې مطابق پوهه دوی ته ورکوو خو په منځ کې چې دوی پوهه ورسره کړې وه د خلکې نه دا لفظ نه استعمالوم خو څوک یې استعمالوي څوک برل څونه لفظ دی ګل خان خو خلکو وکړی دخوا دوی چې زه نه جوړول زه دا لفظ استعمالوم نه
ما یې خلق استعمالوي ما په ټولولی نشوځوي خلق را ناغه جوړول په منځ کې پی ټی ایم راغی ټول نظام یو ورته ګډ وخت ورسره کړو دا دا عقل فکر د دېګي وطن یې بیا منځ ته راوړ جنگ بے انتہا بربادی جوڑا رہا نوے جنگ بہ ہم بربادی جوڑا بھی دوار جاول ریپورٹ سراغل چا امریکا وائی چا پشتونخوا وطن ممتا پاکستان بیا را کڑائی دائی چا تسا ہم تے کمے پوئے تھا مرم پشتانا نیو خبر پدے چا تاسو دا چشی معاہدہ کڑی دا ستا دا کار کی گی پا کم بنیاد کی گی دے خاورے تا بے فائدہ چوی مرم خود دوم را کتلی دی چا خاورے تا مچم را زور را رازی دوم را واسر گٹ جنگ رازی مرم پا خپلا خاورا امن غاڑو مرم پا خاورا سولا غاڑو دا پشتونخوا وطن چ کوم هم فیصله کیږي دا د پښتنو د مشورې نه بغیر چې کله هم شوی د نقصان ثابت شوی ده دا د دنیا قوتونو ته موږ وایو چې د پښتنو د مشورې نه د پښتنو د رایې نه بغیر په دې خاوره کې مزید ښه او بد چې کوم دي دا د خلکو ته په سمج نه راځي دا خلک په پوهه کوي دا خلک په دې پوهه کوي چې د دغه به فایده او نقصانات څه وي د دغه به د چرولو طریقه کار څه وي دغه چې په جنگ را سره په هغه کې به عام ولس بیا خدا نه وي لکه په انځلي کې چې دماکا یو ځای شي د کلي خلک نه سات مونږ د سولې او د امن په خاطر دا خبره کوو ټول دنیا ته یې کوو چې مونږ په خپله خاوره امن غواړو هر څوک چې دلته څه کوي یوازې د پاکستان سره سودا مه کوئ دا قام و وطن خلک اوسېږي دا هم پرې خبروئ چې دلته څه روان دي په ټوله شپه کې دا خلک مزید تګ نه غواړي ملګرو دا شمالی وزیرستان ته جلسه کښې به یې غرغرۍ کولو هغه علي وزیر ستاسو په منځ کښې نشته هغه علي وزیر ته د دېږې ځای نه چې د ده جیل ته هم ورسېږي ټول یو سلام وکړي ملګرو علي وزیر د خپل خاورې دفاع کوله بل یې هېڅ ګناه نه دی کړی حنیف پښتین د خپل خاورې دفاع کوله بل ګناه یې نه دی کړی یوسف علي خان د ثوابۍ نه تعلق لرلو د وزیرستان په ډېر ټنګو مارکیټونو باندې ژړا کوله بل ګناه یې نه دی کړی هغه په لندن کښې اوسېدلو الیلین نیکلای و د لندن د یو کې سیټیزن و بیا هم ستاسو په غم غمجن و بیا یې ستاسو سره دلته خپل هر هله زله کوله ځکه یې ونیولو اویس عبدال هم د خپلې خاورې فکر لرلو ځکه دوی بندیان دي موږ په دې باندې غلی نه کله پاتې شوي یو نه کله پاتې کېږو زه د ملګرو سره په مشوره باندې به ورځ ټاکم د علي وزیر دپاره به په کراچۍ شې مستقله درنه کېنوو چې تر څو دایره خلاص نه وي تر هغې به هغه درنه هلته ناستوي او په بنو کښې به هفتهوار یعنی هر د اتوار په ورځ باندې د بنو ملګرو د مرکزي پی ټی ایم د مشورې نه پس اعلان کوو چې هر هفته هلته یو احتجاج کېږي د حنیف پښتون دپاره چې تر څو خلاص نه وي تر هغې زموږ مبارزه هم ورسره جاري وي بله د یوسف علي خان دپاره به د ثوابۍ په پی ټی ایم غږ کوو چې هغه هلته د ده دپاره احتجاجونه هر شی پرانیزي د یوسف علي خان چې یو لوی وکیل دی هغه باندې تش ملاقات هم بند کړی دی هغه عمر وګوره ظلم جبر دوی په دې بنیاد نه کړي چې دلته چا ظلم کړی دی ظالمان خو دوی خپل دي هغه به بلته څنګه د ظلم په بنیاد خبره وکړي او بل د اویس عبدال دپاره د چمن د ملګرو هلې ځلې شروع دي او موږ بیا هم دا ورته وایو چې که د احتجاج ضرورت وي دې ته تاسو مشوره وکړئ موږ به اعلان کوو روس راځو اے ډی آر یو نوی قانون راغلی دی هغه هم د ملګرو په د پښتنو په مشوره نه دی راغلی لحاظا د پښتنو د مشورې بغیر د قانونه دلته نه راوړي شي په جاني خیل کښې یې بیا یو مړی کړی دی بیا یې یو پښتون شهید کړی دی چې کله د پی ټی ایم ملګرو
هغه هسپتال ته یوړو نو هلته دا چوچیې ملګري ونیول چې یو ځل لاس خلاص کړئ بیا به دا ملګري خلاصېږي تاریخیل کام هلته ډېر تکړه توب وکړ راغلل در نه شروع کړه موږ ټول یې در ملاتړ اعلان کړو موږ ټول چې تر څو هغه کسان دې هم را خلاص کړي چې کوم یې نیولی دي او ایف آی آر او احتجاج دا د هر څه قانوني حق دی هغه د خبر آر ویدن شیور او بلا خبر دا تحریک ملګرو تا بلا خبر دا تحریک ملګرو تا مسئلے دی ادریس پاشا پسوات کی دا تحریک کی و مهم او دا تحریک پسوات کو اڈینیشن دائی اگا حاج تک پکنون کی گی مختلف طریقے باندے ور باچا او ادریس لابین کو مومن دا باجا اوڑ کے کوچائے لیوانائے ارب کے مزدوری کا بھی نہیں پریگ دی احمد عباس نہ پریگ دی شاہ خالد محمد زیو خبر صرف پل ملگر تکاؤں تشہ دمکے ور پات شوی دی نور یہ دا پرسنخوا وطن اپشی چکے شوی دی روان دی تشہ دمکے ور پات دی لگ زور بنا نور لگو نور حسن دی پات شوی ایک قطر کے بگوڑا کو ایک دکہ آور دو اور بلا خبرہ منتصر کسان راگلی ہو محترم دی منتا اگو ویلتے فوج وائی جنوں با مداخل آئی ڈی پیز با پس راولو کدا جلسہ دا مدد تاخیر بازار نوارا ہوئی چکلا دا خبرہ وکلا منتصر دلیل وال خلقی ہو مونگ الحمدللہ کل دلیل سیاست دبے چکل دوی دا سفروں کا مونگ مشورہ وکڑا واپس راگ رو چھتا داوار رشتونی دا چھ ہو رشتونی دا چھ سا سائی دا کچھ بیس تاریخ پر مونگ مداخل ولی دل چھ ٹور واپس راگ رل مونگ بچیر لگ ایف آدم اکو جلسا پل زائی گئو کو دوی درو زن ثابت شوال دوی وائل کچھ دا پارا دوی وائل فوج دا دے دا پارا دا خبر کرے وا چھ بیا با مون مداخل تا ہوئے چھ پی ٹی ایم ستاس سرا مخلص نہ ہو الحمدللہ پی ٹی ایم پر پلزہ جلسا ہم رکھا و مداخل کم کے اخلاص نہ ہو کرو چھ مون ستاس سرا مخلص ہے و بلا خبرا پر یو رنڈ لائن منے کاروباری کے ٹھینہ دی دا کاروباری کے ٹھینہ دے خال کے دے اندن زریادو زکا دے میش خال دا سرہ غرمینہ مزدیرے تا سکی دی چھتا اخبر گیٹی نا اخبر وسائل نویر پھر دی دائی چھتنے دا وطن نا دے آستل آر کوشش کبھی چھو وہ دے بوسی دا ہاں یو کوشش تائی تول چھے دے انگور آڑے دے خمران گیٹ وہ بینے غلام خان وہ بینے دولا تنرزے چھتی میں لیاری دی یا دے چمن یا دے ترخم لیارے وقسرے دے گیٹی نا دے خلوص آولے بین مطالبہ ہاں کبھی او ترکو چھ دا نوی خلوص شوی دے پی ٹی ایم مبارزہ چھو دا شای شامل بھی دے پی ٹی ایم تو مبارزہ چھو دے خلوص آول او دے عزود کاروبار مطالبہ شامل بھی دے آئی ڈی پیز و باس و اسطل جمیلا مطالبہ دو او تنظیم سازی نباد آخری خبر تکو ملگری پر تنظیم سازی لکا چھو گراز زن خالت پیئی لینا تنظیم سازی تفشی تیائی چیمیر ملگری ہے چی پا پی ٹی ایم نے سار پور باندائی وہ پدا نپیلی چی چار سو دو دا چار ویتا وشمت چی تو دا چار دو تو دا چار دو تو دا چار دو چار ساڑی تا سپلا چار لیا مانی مسی دا تا یہی تنظیم سازی ہو دا تا منظم کول یہی دا دے آوال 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 پراسز آوال آمال یہ دائی ممبرشیپ یعنی رکن سازی ہار سرائی پا ممبلی کے پی ٹی ایم پر جسر شے بیاوے پی ٹی ایم ملگری کلی پا کلی وشوری پا ہر کلی سے پا جمہوری دو گالتا تنظیم جو سی چا داگا چار دا دغ دو دا چار دا دغ دو دا چا کیما مسئلہ رو سی میرو دا افرانتا فرے میں بھی شکار میرو پا منظم اتری کا بنا چار کولا ایشی آیا دا تا غن تا یوری استائی پا نارت وزیرستان سے پی ٹی ایم ممبرشیپ تلا سور دکھ چشیر کی دی تو سو دول ممبرشیپ کا یستائی وسینہ دیر خال کے نکڑا چاہتا دا
دا ډېر ښه خبره ده. دا لو سینه چې د فایبر نشي د پښتنو لو سینه چې یو چک شي په سپټیری نه. آخري خبره دا ده علمزه برورو د دغه علاقې د میسینګ پرسنز د ډیټا د انفارمیشن وګنډول ده پورا او د خړ کمر د یو یو شهید ژوند لیکل ده پورا پاغابونه کې تور لیکل ده پورا او درې ورځې دراته خپل سره په تاسو تحصیل شي مطالبي ا د تحریک له طرفه یو ځما ډیر په توګه د خپل شهیدونه او د خپل غمجن خلک معلومات ورخلي ا د دوی ته نیو خبروي غایم تل خوشاله را غایم په خیر شاله را اخیری خبره پی ټی ایم متحد دای متحد وی او متحد وی سپی په پی ټی ایم شیننا په دلیل باندې په عقل باندې چې څوک هڅه ګلالاري هر کمدار چی هر دری اسراکشه نو غیر جمهوری طریقہ بندے تو سینہ زوری بندے کا چک دا سے چار سرا کی نیش سنر تیائی نا دے دے کا خلق عمل کو آئی خلا حاضر دوب بے ٹون رکھائی کا ٹولی دوب نرکھائی بے میں ایسا تا خلق ہوں اس چکے سے چہ ظلم کری چہ ظلم کری اور آگا گھر دی تحبیر دی پی ٹی ایم پشو.